ډیره مننه دا و ښاغلی شیرانی علي چې د غلام حسین محب صاحب د شخصیت او د هغوی د شاعرۍ په حواله یې تاسو سره خپل تاثرات شریک کړل. ګرانو ملګرو، زموږ نننی تقریب په دوو حوالو ځانګړتیا لري. لومړی دا چې د محب صاحب د اردو کتاب دی او د هغې د مخکتنې دستوره ده. دویم، زموږ د پښتو ژبې یو ستر شخصیت ښاغلی عباسین صاحب موږ سره ګډون کوي. موږ یې ویاړو، موږ پې فخر کوو، مننه یې کوو. د هغې نه علاوه دلته موږ سره ځایي هنرمندان هم ګډون لري. د موسیقۍ د میدان اتبار مومند او فطرت او داسې لال او د هغه ملګري، د هغوی هم موږ مننه کوو. د هغې نه علاوه دلته چې کوم مشران، ملګري، دوستان، د کالج طالب علمان، شاعران، ادیبان، هغوی هم موږ مننه کوو چې موږ سره نن په دې پروګرام کې ګډون کوي. یہ بھی ایک حسرت رہی کہ خواب میں شاید دیکھے آنکھ کھل جاتی ہے پھر سے سوتے سوتے کیا کروں، کچھ بھی ہو چہرے سے مٹتا ہی نہیں رنج و علم، کچھ بھی ہو چہرے سے مٹتا ہی نہیں رنج و علم، عشق غم سے روز چہرہ دھوتے دھوتے کیا کروں، اور کس طرح مٹی تلے دبنے سے بچ پائے محب، کس طرح مٹی تلے دبنے سے بچ پائے محب، زندگی گزری ہے گرچہ ڈوتے ڈوتے کیا کروں. قدر منو د دینه پستا ز د حاضری غلام حسین محب صاحب یو شاگرد او د مومن د ادبی منچې تکړه ملګری اغل محتاج الله ساحل صاحب ته خاص کوم چې هغوی راشي موږ سره خپل خیالات شریک کړي. محتاج الله ساحل، بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو هاغلو راغلو او درنو میلمنو ته ستړي مشي وایو او دوی ته نیکې هیلې او پیرزونې وړاندې کوم. د محب صاحب په کتاب مې اردو کې ماتې ګوړې خبرې لیکلي، ستاسو په خدمت کې عرض کوم. شاعری عطیه خداوندی ہے، ہی اللہ تعالیٰ کا خصوصی دین ہے. شاعر بنتا نہیں پیدا ہوتا ہے. شاعر اور ادیب ہمارے معاشرے کا سب سے حساس اور بیدار طبقہ ہے، جو معاشرے کے افراد کے لیے اگر ایک طرف مسرت اور فرحت کا باعث بنتا ہے تو دوسری طرف اپنے قلم کے ذریعے اصلاح معاشرہ کا فریضہ بھی بحسن و خوبی سر انجام دیتا ہے. اچھی شاعری دل و دماغ کو معطر کرتا ہے اور کیف و سرور کی کیفیت طاری کر دیتی ہے. شاعری صرف قافیہ اور ردیب اور لفظوں کو موزوں کرنے کا نام نہیں، بلکہ اس میں تخیل، فکر، جذبے کو بنیاد